دخبل دين ناصر او دخبل نبي عليه الصلاة والسلام غالب كون كيدي نورونو دغ نن ورز چتاسي دغ د طائب مسلمانيه د ويني او مخكمو د مكي مكرمه فتح ولده دا رسول الله صلى الله عليه واله وسلم دا هغ قول او هغ خبر التصديق دي دا هغ طائب دي او هغ هغ مكده او نورهم دير قبيله په دلو دلو و اسلام ته داخل سوي. محترم ورونو اوس چې د هجرت اتم کال پای ته رسیدلی دی او د هجرت نهم کال شروع او داخل سوی دی و دغه نهم کال ته د هجرت عام الوفود ویل کیږي، یعنی د ډلو کال. وفد په عربي کې و ډلې ته وایي او وفود جمع د وفد ده. او دغه کال ته ولې عام الوفود ویل کیږي؟ هغه په دې سبب کم وخت چې مکه مکرمه فتح سوه او قریش و اسلام ته تسلیم سوه، حوازن شکست وخوړی، طائب هم فتح سو، نو د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام او مسلمانانو سیطره پر ساحل غربي پره او ټینګ سوه. هغه بوتان چې خلقو یې عبادت کاوه مات او ونړول سوه. د جزیرة العرب پاته ټولو قبیلو ته د اسلام د کامیابی خبر ورسېدی. دلته نو د شاوخوا څخه خلق راشروع سوه، مدینې منورې ته راځي او د الله جل جلاله و دین ته په ډلو ډلو داخلیږي، ډله پس له ډلې و مدینې منورې ته راځي او مسلمانیږي. اوس نو موږ په اختصار سره دا ویلی سو د کمه وخته څخه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مدینې منورې ته هجرت وکړي، موږ ولیده چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ژوند او وخت په پرله پسې غذاوو او په پرله پسې سریو سره تیرې دی. ټول وخت یې د دعوت او جهاد د پاره و. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د جزیرة العرب پر ډېر حصه تسلط پیدا کړي او د جزیرة العرب ډېر خلق مسلمانان سوه. د هجرت په اتم کال کې مکه مکرمه فتح سوه. حوازن په هغه لوی جنگ کې چې د حنین جنگ و ماته وخوړه. د حوازن هغه کسان چې د حنین په جنگ کې وتښتېدل د مسلمانانو د طرفه تعقیب او په طائب کې محاصره سوه، مګر د الله جل جلاله د طرفه د طائف د فتح اجازه نه وه سوې. نو طائف نسو فتحه او مسلمانانو د ذوالحجې په میاشت کې د عتاب ابن اسید رضی الله تعالی عنه په مشرتابه حج ادا کړي. د هجرت اتم کال په دغه واقعاتو سره پای ته ورسېدی او بیا د هجرت نهم کال داخل سو، هغه کال چې د سیرت په کتابو کې عام الوفود ورته ویل کیږي، هغه چې د مسلمانېدو دپاره پرله پسې ډلې مدینې منورې ته راتلې. د هجرت د نهم کال د رجب په میاشت کې د تبوک غزا پیښه سوه، مګر هغه ډلې چې مدینې منورې ته د اسلام راوړلو دپاره راتلې ډېرې زیاتې ډلې راغلي دي او مؤرخینو د تاریخ په کتابو کې د دغه ډلو دقیق تاریخ، یعنی د ورځې او میاشتې معین تاریخ نه دی ذکر کړی. خو یقیني خبره دا ده چې ځینې ډلې د تبوک تر غزا د مخه راغلي دي او ځینې ډلې د تبوک تر غزا وروسته راغلي دي. او د تبوک غزا د هجرت د نهم کال په مابین کې وه چې د رجب میاشت وه. نو اول به د تبوک د غزا بیان درته وکم او بیا به د ډلو بیان وکړو، ځکه د ډلو معین تاریخ لکه د مخه چې مو وویل نه دی معلوم. خو بیا هم د کعب ابن زهیر ابن سلما د اسلام قصه په یقیني ډول سره د هجرت د نهم کال په شروع کې وه، چې هغه قصه داسې ده. کعب ابن زهیر په خپله شاعر او د عربو د هغه مشهوره او لوی شاعر زوی دی، خو دی مشرک و او په اشعارو کې به د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ذم او حج وویل. خو په عین وخت کې د دغه کعب ورور بجیر ابن زهیر مسلمان و. نو دغه مسلمان ورور و هغه مشرک کعب ته لیک او رساله ورولېږل چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د هغه ټولو شاعرانو په وجلو امر کړی دی کم چې په اشعارو کې یې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم بد او ذم ویلی وي، بې له هغو کسانو څخه چې اسلام ته داخل سي او توبه وکاږي.
هو ته عفو کوي. نو زما و تا ته دغه نصیحت دی چې مدینه منورې ته مسلمان او توبه کوونکی راسه، نو به خلاص سي، کنه نو د خپل ځان د ژوندي پاتې کېدو د پاره دي بل ځای وګوره. په جزیرة العرب کې ژوند نسی کولی. کعب یوازې دا نه چې د ورور نصیحت یې نه کوي قبول، بلکې په جواب کې یې داسې اشعار ور ولېږل چې په هغه کې یې خپل ورور په مسلمانېدو ملامتاوه چې ته و داسې دین ته ور اوښتی یې چې نه دې پلار او نه دې مور پر هغه دین وه او نه دې ورور پر هغه دین دی. بجیر رضی الله تعالی عنه دغه د مشرک کعب اشعار ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته وویل. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په قهر سو او د کعب په وجلو سره امر وکړ. بجیر رضی الله تعالی عنه دوهم وار بیا وکړ، لطفا فتا واړوه.